زکه چې مونږ په تیرو شلو کالو کې او دا غینه مخ کې چې کله د طالبانو حکومت مونږ لیدلې دي چې خزته دا غوي حقونه نو ور کړی کې د لاغونه غوي حقونه غستې شوی وو او ډیر شي جنکې دي خزې دي چې هغه د تعلیم نه محروم کړی شوی وي او هغه خپل کارونه ته نه پرې خو دی کې دي خزولې په په کلاو میدانونو کې کھوړې ور کړی کې دي نو خلک چې هغه وخت را یاد کې نو خلک ویریږي جنکې یریږي خزې یریږي مونږ ټول په دې وخت کې یریږو ځکه چې مونږ خپل د حق خپل د حفاظت لپاره د یره لرو چې هغه زمونه دوباره کېدای شي واغستې شي زه په دې وخت کې د خپل د افغان خویندو دپاره پریشانه یم او زه دا امید لرم چې دا غوینه به د هغوی حقونه نه اغستې کېږي.